السلام عليكم، زين ساسر استاذ ملغي اريسان تاس بقول اريسان ولاد بيروز بركم ولاد ميلو جور كله دنر عالم ولاد جورم او تاس تو خبا داي جي رمضان مبارك مياشتا او من زمان الحمد لله تم روجة دا او با تم روجة بمن تاس تو ولاد جورم خانو بات تاس تو خبا داي جي رمضان مبارك خلقت کی خپل عبادت کی ڈیوٹی ٹائم کی ابھی وضو مرتا اولاد بول کو اسرالو کور خدا ناسیو او ماشاءالله روزړی خراونه ده نه ګرمي ده پکې نه پکې دومره یخنی ده نارمل موسم کې ده او ډیر خوند کوي روزه تاسو پکې خپل عبادت کوئ او قرآن مجید تلاوت پکې کوئ او نور چې کوم عبادت کارونه هغه کوئ نو موږ سورځو کور ته او تاسو زموږ لا ګورئ مخکې اوسئ اس پہ خپل قرآن تلاوت کو او تاسو تلاوت کوئ لږ کور کوئ او تلاوت په روژه کې ښه شی دی او موږ ورته لږ تلاوت کو اس جیسے حقیقت وجود وہ ملگری میرا سارا جی یہ پتو طرف تو جو منگوا چھو خود خود جو میں تس تو خوی تس اولاد لٹے مورا لکتا ہوں دی پٹو طرف تا ماشاء اللہ ڈے ہو جائے پھر شنوائے سر لے رہے ہو رہا پھر پھر شنوائے لے رہے تاز مونگ لگ مخ کی گورے مونگ لیسے مورا خزگی لگ تاز مونگ نور ملگری سائشو دل تراغل دی ماشاء اللہ دل تدا انجوائی کئی سویب خان دے جواد دے اور فاروق دے عمر خان دے دو دل تناس تی مونگ بہوستا اس نورا دا ٹائم مونږ راغلو او تاسو به
کتلی وی دا خسته خسته شینواله دا خسته خسته بوټی نو رالو مازیګر مونږه مو شو او لک ټیم پاتې ر روزه ماتی تا دا زمونږ د اتمې روزي چې کوم لاګو دا تاسو وکړو ماشاءالله ډېر مزه وکړه که ستاسو زمونږ د ولاګ خوښ شوی نو د بل ولاګ دپاره مونږ اجازه راکوي.